دا کنګل شویو پیسو لپاره چې ښځې لاریون ته راوباسي هغه پاک دي، خو چې خپل حقونو لپاره لاریون کوي بیا ورته فاحشي وایي. حمید خراسانی د کابل ښځینه مظاهره چیانې فاحشي وګڼلې. د پنجشیر ولایت لپاره د طالبانو د امنیه قمندانۍ د امنیت آمر عبدالحمید خراسانی په یوه ویډیویي پیغام کې هغه ښځینه مظاهره چیانې فاحشي ګڼلې چې په کابل کې د ښځو د محدود شویو حقونو د تامین لپاره غونډې او لاریونونه کوي. خراسانی په دغه ویډیویي پیغام کې ویلي چې د طالبانو مشران باید د داسې ښځو مخه ونیسي. د هغه په خبره دا ډول ښځې د افغانستان د ښځو استازیتوب نه کوي، بلکې خپل فساد او فحشا ته خوشحاله دي. حمید خراسانی د خپل ادعاو د اثبات لپاره نه دي ویلي چې د ښځینه متارسینو کومه یوه یې چیرته او څنګه د فساد او فحشا مرتکب شوې او دا یې په اړه کوم اسناد په لاس کې لري. د یادونې وړ ده چې خپله ښاغلی خراسانی د تیر جمهوري نظام له لورې په کابل کې د غلا، باجګرۍ، وژنو او په یو لایف ویډیو کې د افغانستان د ملي بیرغ د سوځولو او سپکاوي په تور تر تعقیب لاندې و. هغه څو میاشتې وړاندې تر هغې وروسته چې طالبانو په پنجشیر کې پر یوې پوستې برید کړی و، په یو بله ویډیو کې پښتانه ترهګر ګڼلي و او پنجشیر ولایت ته یې حتی د پښتنو کوچیانو پر ورتګ هم د بندیز خبر ورکړی و. د پنجشیر د لوړپوړي مقام په توګه د نوموړي په ګمارلو خلکو نیوکې کړې وې او له طالبانو یې غوښتي و چې داسې بدنامو خلکو ته په خپلو لیکو کې ځای ورنه کړي.